او نن زما د جندل په خوره باندې پرون ورځ په ما باندې قیامت تیر شوی دی زما د جندل دوره هواقین ټول دنیا نن خبر ده چې ګمبیر نومې علاقه کې یو نوجوان را پاڅېد د دې علاقانو په عمر باندې او هغې په خپلې مور باندې ډزې وکړې مور یې چې کوم دن هغه وویشتله پلار یې شهید کړ رسول الله مبارک وفرمایلي وو اوسط ابواب الجنه دا پلار د جنت دروازه ده دروازه دروازه په دې ځان پوه کړې کچوک د دې جمعات دروازې پورې څه شی روانې ټوپک پسې روانې او په دې جمعات په دروازه باندې ډزې وکړي تاسو یې معاف کوئ کڅوک د حرم شریف د بیت الله په دروازه باندې ډز یو کې تاسو معاف کوئ خو پیغمبر علیه السلام دغه حرم شریف ته تقریر کړی دی عبدالله ابن عمر وایي ماته وویل چې ابن عمره تاته پته ده چې د دې خانه کعبې لوی عزت دی د دې لوی قدر دی د دې لوی مقام دی لیکن د دې خانه کعبې نه د انسان مقام لوی دی د دې نه د انسان مرتبه اوچته ده خو که دې مسلمان هم انسان پاتې شي خپل قدر او قیمت ونه غورځئ لهذا معززو د خانه کعبې دروازه یې نه ده ماته کړې د جومات دروازه یې نه ده ماته کړې د جنت دروازه یې ماته کړې ده سبا چې داستا بچی دي مدرسې نه لري د جومات نه لري ای به څه کوي ای به زما معززو ده خپله دروازه ماتوي دا چې په کومه دروازه باندې دې دنیا ته راغلی دی اول به هغه دروازه ماتوي د مور او پلار په ګرېوان کې به لاس اچوي دې نوجوان پرون زما په ګرېوان کې لاس اچاو په دې مرګره کې د ملا په ګرېوان کې لاس اچاو ګرې د مفتي صاحب نه راوښو کولا دې قوم ورته پراخې والې د زند آباد چغې ورته والې نن هغه نوجوان راپاڅېدلی دی او د عالم نه د خپل بابا په ګرېوان کې لاس اچېدلی دی او خپل بابا یې هغه په حق باندې رسولی دی زما پرون درې څلور پروګرامونه وو حیران وم زړه به مې یو شوی دماغو کې به بله خبره راتله په ژبه مې بله خبره راتله یا الله زه وکم څه زه ووایم څه زما نوجوان باندې څه چلو شو زما مشرقي روایات چرته لاړ زما د مور او پلار د حسن سلوک تعلیمات چرته لاړ زما د جمعې تقرورونه څه شو زما وازونه څه شو زما نصیحتونه څه شو اخر زما په اواز کې دومره طاقت پاتې نه شو چې نن زه بچی ته وایم چې الله فرمایلی دی وبالوالدین احسانا مور پلار سره نیکي کوه لیکن زما خبره کې دومره اثر پاتې نه شو چې د مور او پلار سره دا نیکي وشو چې ورسره وکړه هغه مور چې هغه د ژوند قدم په حالت کې ده هغه د مرګ او د ژوند په کشمکش کې مبتلا ده مور یې په دا یوه جمله باندې د دنیا شرمنده کړه ستا عصمت او ستا شان او ستا مرتبه ته سلام نمور مقام ته سلام نمور شان ته سلام نور په هغه مور وي چې رسول الله مبارک فرمایل که په مانځه باندې ولاړ وم او محمد رسول الله ته مور آواز کړی وی چې وا محمد دلته راشه ما به مونځ پرېښی او مور ته به حاضر شوی وم چې مور یې ما لپاره څه نن هغه مور چې امام شافعي د هغې په قدمونو کې خپله ږیره خمګله چا دې تپوس وکړه د امت امام یې د امت لوی عالم یې د مور په پیزار په بل بېخبو کې ولې خپله ږیره مګې امام شافعي ورته وایي چې پیغمبر علیه السلام فرمایلي وو چې الجنه تحت اقدام الامهات مور د مور قدمونه د دې د لاندو الله جنتونه اچلي دي زه په خپل جنت پسې خپله ږیره مګم مدرسه خدا تعالی مرکاو علماء خدا تعالی مرکاو لیکن من زده مور مخد شرمنده ایم زده دی مقدس رشتی مخد شرمنده ایم زده مشرقی روایاتو مخد شرمنده ایم زده اسلامی روایاتو مخد شرمنده ایم بس که دی اللہ بندگانو نوجوانانو دی ٹک ٹاک دلداد نوجوانانو د پبجی بچو بس کئ د خپل مور او پلار بچی جوړ شئ د پبجی بچی مه جوړی گئ د ټک ټاک بچی مه جوړی گئ دوه څلور ورځې ژوند دی د مور او پلار قدمونو کې تیر کئ دا دنیا به هم د کامیابی هغه دنیا به هم د کامیابی د مدرسې تعلیمات یقیني ومنئ دا په ځان باندې احسان ومنئ چې شکر دی داسې څوک مسلحین شته چې هغه واز اوچتی شکر دی چې زما د چار دیوارۍ څوک محافظین شته چې هغه زما بچی ته دا وویل چې بچی موبایل والدین احسان مور پلار سره نیکي کوه ولا تقل لهما اف دې مور پلار ته افم قدرې مه کوه نن زما معزز نوجوان دغه ځای ته چا ورساو بېدینه خلکو ورساو چې دې علماو سره دښمني کوه دې علماو زموږ نه حق پټ کړی دې علماو دا وکړه دې علماو دا خو وشي پخواره دي د دې څوارلس سوه کاله مخکینی فکر دی دا رجعت پسند دي دا شدت پسند دي دا واوره څوارلس سوه کاله مخکې دا عالمان چې د چا وارثان دي هغه انقلاب وبرپا کړی او صالح انقلاب و د مور قدر او د انسانیت قدر دا په اسلامي تعلیماتو باندې مبني دی نن زما پښتانه وروڼه وایي لوی مذهب انسانیت دی زه هم بېوقوف جوړېږم
لوی مذهب اسلام دے او دی انسانیت تعلیمات اسلام دنیا تا خود لی کبل چا خود لی دی اسلام عمر خواگا دی تعلیمات دی انسانیت پا حق کے قسم باللہ ما دی رسول کو خیفہ یہودیت کشتا نصرانیت کشتا یا مجوسیت کشتے یا بلا ڈالا کشتی یا ہندویزم کشتے دے یا بود کشتے دے یا بلا کما فرقوی چاگا دی اسلام نا باہر ہوئی اگر دی اسلام تعلیم مرکی نا دی انسانیت پا دنیم بانی اگر زمان سر دشمنی کئی احاظا معززو زخبلا